پیو کې په هلمند کې امنیتي پیښې زیاتې شوې دي. چارواکي وایي چې طالبانو د غزنی په ولایتي شورا کې د اندړ ولسوالۍ د یو استازي امان الله کمراني او یو بل کس کورونا سوځولي او دوه تنه یې له ځان سره بیولې دي. د غزنی د والي ویان فضل محمد سباون وایي چې تېره شپه طالبانو په اندړ ولسوالۍ کې د ولایتي شورا د یو غړي او د یو بل هم کس کورونا سوځولي او دوه تنه یې بیولې دي. خو طالب ویان ذبیح الله مجاهد دا کوي چې تېره شپه 9 بجې د اندړ ولسوالۍ په صاحب خان کلي کې د اربکیانو چې ځان پاڅون کوونکي بولي پر دوو امنیتي پوستو برید کړی او د هغوی 15 تنه یې وژلي دي. هغه زیاته کړه چې په دغه برید کې شپږ نور د ده په وینا اربکیان له یو شمېر وسلو مهمات او موټرسایکلو سره دوی ته وراوښتي دي. دا یادونې ده چې په ولایتي شورا کې د غزني د اندړ ولسوالۍ د استازي امان الله کمراني ورور انجینیر لطف الله کمراني د غزني په اندړ ولسوالۍ کې د ولسي پاڅون لوی قومندان دی او له تېرو 4 میاشتو راهیسې د طالبانو پر خلاف جنګیږي. د حکومت د وسوالو مخالفینو لخوا په برید او په فارسي ولسوالۍ کې د 14 له امله 2 پولیس وژل شوي او د دې ولسوالۍ د امنیې قومندان په ګډون 6 تنه نور ټپیان شوي دي. د هرات امنیې قومندان مل پاسوال عبدالحمید حمیدي وایي چې د فارسي ولسوالۍ امنیې قومندان سرمن فضل احمد له یو شمېر پولیسو سره د غزمی په موخه وتلی و چې د ولسوالۍ د مرکز په څنډو کې د طالبانو له کمین سره مخ شول. هغه وایي چې له دغه کمین سره هممهاله 14 هم رامنځته شوه چې له امله یې 2 پولیس ووژل شول او د فارسي د امنیې قومندان په ګډون 6 تنه نور ټپیان شول. طالبانو له تر دې دمه په دې اړه څه نه دي ویلي. وروسته له هغه چې د افغان پوځ په تړاو اندېښنې ډېرې شوې او نړیوالو ځواکونو په 2014 میلادي کال کې د وتلو پریکړه وکړه، ورسره سم کارپوهان په دې اندېښنه کې شول چې ګنې افغان پوځ به لا پیاوړی نه وي چې بهرنیان له افغانستانه ووځي. په داسې حال کې چې د افغان ځواکونو پیاوړي کېدل زیات مهم دي، خو د ملي دفاع وزارت استازی دولت وزیري وایي چې د افغان پوځیانو د روزنې په برخه کې حکومت له هیڅ ډول ستونزو سره مخامخ نه دی او یوازې په کابل کې د 14 زرو کسانو روزنې لپاره یو مجهز مرکز لري چې په سیمه کې بېساري دی. دولت وزیري هیلمندي کوي چې د نړیوالو ځواکونو وتل او د لیږد پروسه به د ملي اردو د پیاوړتیا سبب شي. دغه راز ښاغلي وزیري وویل چې له 2014 کال وروسته به ایساف یوازې په ښوونیزه برخه کې او هغه هم که افغانستان ورته اړتیا ولري مرسته وکړي. د وزیري د معلوماتو له مخې چې 83% ډېر افغان پوځیان د افغاني روزونکو لخوا روزل کیږي، په داسې حال کې چې د افغان پوځ روزنه تر بل هر څه اړینه ده. او یو وروستی خبر هم ده چې د ملګرو ملتونو سازمان د سوریې لپاره د لا زیاتو بشري مرستو غوښتنه وکړه. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیال جان الیاسن دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بهرنیو چارو وزیرانو غونډې ته وکړې. د امنیت شورا په دې غونډه کې پرون تر ډیره په سوریه کې د بشري بحران په کمیدو خبرې وشوې. درنو لیدونکو دا تر دې ګړی وروستي خبرونه، تر بیا مو الله ملشه.